Ya, todavía no está, sí, para verme, pero está mucho. Casaco, tú no vas a ir solo, te acabo, tú vas a ir de estar acá. Yo sé, va. Chica, de acá das por el pulchón y aquí mal, no hay que decir que de chica. No, no. El topo tiene a dos un papá que da, va. Nani. Las cartinas da, se puede ver que gana o hombre. Pues yo sé que lo tengo dicho, ¿eh? زه څه درته خبره وکړه تر وي سا پورې ځان چې څوک راباندې پوه شوی نه وي چې لیا داس دی لیا داس دی لیا مې هغه ځان چې شکر الحمدلله ښه روزګار مې دی ښه مې هر شی والا څوک کې شکر دی خو دا څه نه دی چې بېری پې نه وي خو ناشکري ده خدای نه شروع ده نه نه ناشکري ته وکړه مانا یو بل د خدای تکبر د غرور نه سړی وسوکي تکبر غرور نه دی دا ډېر غټ شی دی ابلار سمد خان دی بلا غوښي شول غوښ شول.